ټاکل شوی سبا د بلګرو ملتونو په ګډون په قطر کې د افغانستان د وضعیت په تړاو ناسته جوړه شي او د دوو ورځو لپاره به دوام وکړي. ویل کېږي چې دغه ناسته کې به د افغانو نجونو او ښځو د حقونو او زده کړو په تړاو خبرې وشي. بلخوا اسلامي امارت وایي چې په دغه ډول ناستو کې د حکومت د استازو نشتون د ناستې پایلې بې ګټې کوي. سلام، ستړي مشئ. په نننۍ څرخ خپرونې کې د خپرونې له میلمنو سره پر دې بحث کوو چې د افغانستان په تړاو ناستو کې ولې د اسلامي امارت استازی نه وربلل کېږي او د ناستې پایلې به د افغان لوري لپاره د منلو وي او که نه. د بحث ګډونوال میلمنه د سولې لپاره د تماس ډلې مشر ښاغلی سنګر امیرزاده، د سکایپ له لارې یې د اسلامي امارت پخوانی غړی ښاغلی سید اکبر اغا، او له المانه د سکایپ له لارې د نړیوالو اړیکو شنونکی ښاغلی میرویس اشفتاره سره مله دي. درنو میلمنو، تاسو ته ښه راغلاست وایم. په پیل کې غواړم له تاسو وپوښتم جناب امیرزاده صاحب، چې د داسې ناستو پایلې به د افغانستان لپاره څه وي؟ سلامونه تاسو ته، د رانیوز ټول لیدونکو او اوریدونکو ته خپل احترامات وړاندې کوم. زما په اند نړیوال ټولنه د امارت اسلامي نه درې واضح غوښتنې لري. یو دا ده چې په افغانستان کې هدف مې دا د نړیوال ټولنې هغه اساسي غوښتنې دي په ظاهره توګه. یو دا ده چې باید په هیواد کې یو ټولګډونه حکومت رامنځته شي، حقوق بشري مسایل ته درناوی وشي، او په څنګ کې د افغان نجونې او مکاتب او پوهنتونونو ته بیرته وګرځي، او د افغان ښځې باید کار ته وګرځي. درېیم موضوع سې د نړیوال تروریزم سره باید طالبانو په رهبري اسلامي امارت باید ځانګړی او خاص اقدامات تر لاس لاندې ونیسي. تقریبا په دې دوه کالو کې موږ ولیدل چې د افغانستان د خاور نه د بل هیواد په زیان کوم شی نه ده ترسره شوی. یو د پاکستان په موضوع باندې ټي ټي پي موضوع ده چې معمولا د افغانستان امنیتي مسؤولین چې د اسلامي امارت مختلف رهبر صاحبان هم په دې موضوع کې څرګندونې درلود، چې هغه دا ده چې د ټي ټي پي دلته حضور نه لري. اما یو تشویش موجود ده، یعنی هدف دا درې غوښتنې موجودې دي. ولې دا خو د نړیوال مسله یو خوا ته پرېږدو، زه د یو افغان ځوان په صفت سې تقریبا موږ د کورنۍ نه د څو ورځ مخکې تقریبا د شپږم صنف نجونې سې، یعنی شپږم صنف یې تمام کړ. تقریبا کله سه کور ته ورسېد ما نه هم پوښتنه کېږي سې بله څنګه کېږي، او تقریبا په شکل ناومید خفګان او ژړاګانې کې نور ختم شو موږ مثلا. اگر چې زه په خپله دوی ته وایم چې خیر دا مشکل به حل سي انشاءالله، باید امید ورکړو خپل کورنیو ته. یعنی تاسو فکر وکړئ چې په لکونو نجونې سې د شپږم صنف نه فارغ شو پسله، دوی هم په یو شکل دا شکل د امارت اسلامي د په مقابل کې په یو شکل خلک هم اضافه کېږي چې ممکن داسې کورنۍ اوسې نجونې تر اوسه د مکتب نه پاتې شوی نه و، یعنې شپږم صنف پورې یا وړه ماشومان و. اوس هغه کسان چې شپږم صنف نه فارغ شو کړي، دا هم په هغه ډله کې اضافه شو چې هم د امارت اسلامي نه خوښ نه برېښي. ځکه سې دغه مسایل ته سی موږ په کور دننه یو حل لاره پیدا نه کړو، معمولا د حکومتونو زوال دی دغه ځای نه شروع کېږي. ځکه سی ته ول خپل ملت وګوره، سه ملت درنه څه شی غواړي. اوس دغه ناستې سی د ډسمبر په نهمه او لسم کې ترسره کېږي په دوحه کې. یو بخش یو برخه تقریبا د افغان نجونې ته په زده کړو باندې تمرکز لري، یعنی دا نه دی چې د افغانستان په تړاو کوم ناسته نه دی تنه، خو دا یو ډیر مهم مسله دی چې باید حاکم نظام باید په دې مورد باندې بالاخره یو توافق ته ورسیږي، یا په در نره غونده وایي سي وروره تر شپږم سن پورې دا ټول شیان ختم دی، نور بدیل داسې یو شی ده یا بیخي نسته، یا چې حداقل سړی په خپل کار باندې پوه شي او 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 دغه امید نور هغه ونه کړي، امید ونه لري. کله امید داسې وي چې هغه بیا نه کېږي نو سړی ځوروي. نو هیله مې دا ده چې دا د میلیونونو افغانانو خواست دی که واقعا یو نظام غواړي د خپل د خلکو عزت پت او غوښتنې ته احترام وکړي، خو باید ورته توجه وکړي. دا ما غوښتنې دا د میلیونونو افغانانو په دننه او بهر کې دا غوښتنه کوي درنه ګورې. بل مسله داسې د افغان دښمنانو په موضوع کې دا یو
ډیر یو مهم بهانه هم کیدی شي. دا موضوع باید ورته موږ یو حل لاره باید وباسو. دا موضوع ته باید د پای ټکی کیږدو. دا یو دا بهانه په دې نه کیږي چې مثلا یو کال یو میاشت دوه میاشت اوس دوه کال کېږي دوه کال او سرو پنځه میاشت کېږي چې دغسې اصول سره موږ مواجه یو نو تر کله پورې هدف دا داسې بل مسله دا هدف دا داسې آیا موږ کولی شو دا مشکل حل کړو که نه؟ یعنې تاسو موخه دا ده چې باید یو ټاکلی وخت ورته وټاکل شي؟ نه ګوره ټاکلی وخت نو ختم دی وروره. دا بیخي بیخي یو قسم توهین دی د افغانستان خلکو ته. باید مشران دې ته توجه وکړي. بل مسله اما په آن دیالوګ څه دی؟ دا بهترین خبره ده. باید په مختلف ناستو کې باید افغان خواوې چې اوس حاکمیت د دوی په لاس کې دی باید حضور ولري او پاسخګو باید واوسي د خپل کړنو. ولې یو بملي قوانین دی. بملي قوانین په دې معنی داسې نه شي کېدی چې مثلا موږ غواړو نړیوال ټولنه کې ځان مدغم کړو بیا ډېر شیان چې ورته وایي دغه شیان مو ګومان وکړ نه ستاسو هیڅ شی نه منو. دا بیا نه کیږي. نو دوی په خپله پوهیږي. زما په آن د امارت اسلامي بهرنیو چارو وزارت باید په دې باندې فکر وکړي چې آیا موږ کوم لاره سې لاړو په دې دوه کالو کې. دا ممکن دی چې موږ نړیوال ټولنو کې مختلف نهادونو کې ځان مدغم کړو، یعنې ځان ته ځای پیدا کړو. ای دا ممکن دی، دا لاره ممکن دی چې په دې شکل موږ مخته ځو. یو بیلګې مثلا دوحه ده. دا نور بیلګې هم دي. همدلته مثلا د امارت سیاسي دفتر د دوحې سفارت د افغان سفارت هلته فعال دی، هلته دوی مسؤولین لري. یعنی په دغه ناسته کې د نور هیوادونو هم خلک نه دی غوښتل شوی. یعنی دا موضوع هم دی. اما هدف مې دا دی چې که موږ غواړو دغه مسایل ته د پای ټکی کېږدو، باید دنیا سره یو شکل د اشکال یو ګډه ژبه باید پیدا کړو. دا بل لاره نه لري. اول موږ کله کله یو غوښتنه کېږي چې مثلا د یو زما نوم سنګره میرزاده دی، زم افغان نجونو ته د کار زده کړې او د تعلیم او د نور فعالیتونو طرفداري کوم. نو داسې اوس یو نړیوال ټولنه یو بهرني هیواد دا موضوع را سره لبیک وایي، خو د دوی کار دی. خو ته د خارجي مسایل پرېږده چې مثلا خارجیان غواړي، ته یو پله حکومتونه باید خپل خلکو ته هم باید وګوري چې خلکو نه څه شي غواړي. نو په دې شکل باندې خدای نه خواسته زه دغسې یو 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 موضوع ته سې مشران ورته توجه نه کړي، زه د یو بل ټکر سرک لږ ایسا ایسه وینم سې موږ داسې یو خدای نه خواسته داسې یو قومي منازعې ته یا نور مسایل خواته ور نه شو چې بیا هغه راټولول سخت دی. نو هیله مې دا ده سې موږ باید د خپل کارخانګي ایسا ایسه باید په یو شکل د اشکال یو لاره باید ورته پیدا کړو. اول موږ باید څومره ژر کېږي باید دا بهانه باید ختم کړو. افغان نجونې باید مکتب ته لاړ سي، پوهنتون ته باید لاړ سي، کار ته باید وګرځي. دا یو د افغانانو سره باید یو ملي مشورت باید پیل شي. موږ په مختلف مسایلو کې یو اجماع ته باید ورسیږو. دغه وخت کېږي سي بیا امیرزاده صاحب وروسته خبرې کوو، بیرته راګرځم تاسو ته. آشفته صاحب شما را خوش آمدید میگم. میخوایم از شما بپرسم که چرا تا هنوز نتانست امارت اسلامی زبان مشترک با جامعه جهانی داشته باشه یا تلاش نکرده که حداقل بتونه این چالش هایی که فرارای امارت اسلامی قرار داره حل شوه و جامعه جهانی هم به عنوان یک حکومت که نیاز است باید در جهان شناخته شوه امارت اسلامی را بشناسه؟ عرض سلام به شما مهمانان ما و همه بیننده های برنامه شما. حاکمیت اسلامی متاسفانه همه مواردی که چه از داخل کشور چه از بیرون سطح جامعه جهانی هم برش گفته میشن همه را نادیده میگیره. تاکید خودشی است که ما یک حاکمیت فراگیر داریم. همه افغانستان در این حاکمیت وجود دارن و ما مطابق شرط شریف عمل میکنیم، یعنی قانون هم داریم. همه چیز درست است. هر کی ادعا میکنه اضافی است، هر کسی هم به ما نظر میده در مسائل داخلی ما مداخله میکنن. این یک واقعیت مسلم انکار کردن است و غرق در خودبینی شدن است. مثل این قدر دولت های دیگه که در 44 سال اخیر در افغانستان آمدن و رفتن و به خواسته های مردم واقعی نگذاشتن، متاسفانه حاکمیت سرپرست این کار میکنه و توجهی به این موارد اصلا نداره. اگر که مثلا دعوت می شود به مجلس قطر برای فردا،
طبعا به رو بایده میگه پا باز اثر تکرار میشد که شما یک حاکمیت مردم خود در او ببینه تنها مختص به گروه طالبان نباشه باید به وجود برید حالا هر نامی که سرش میگذارن و بعد مثلا حق تعلیم به دخترها بتین حق کار به زنها بتین و این تبعیضات بیش از حد اجتماعی را از بین ببرین. همین مسائل برش گفته میشد که بارها گفته شده و طالبان میگه این مداخله خارجی در امور داخلی ماست و شما مربوط نیست و خودش در حالی که در یک انزوای محض قرار گرفته افغانستان با اینمی عرض و طول و بیش از 36 میلیون جمعیتش در یک بحران اقتصادی بردن و ما سیستم بانکی نداریم، سیستم روابط بین المللی که مبتنی بر قانون باشه نداریم، تجارتی که مبتنی بر قانون باشه نداریم و همین حتی یک دولتی که بخش های سیگانیش به نحو جدا شده باشه حال به هر تیپی که باشه نداریم. لحاظا این مشکلاتی است که حاکمیت سرپرست با این مواجه است و این نادیده میگیرن و برای راه حلش خودش باید اقدام بکنه که نمیکنه. لحاظا گفته های جامعه جهانی تکرار است. تشکر میکنم، با شما برمیگردیم. لنده دملر آغا صاحب تاسو خراغلاس وایم په ټوله کې غواړم له تاسو هم همدا وپوښتم چې سبا ورځ په دوحه کې د افغانستان په محوریت د ملګرو ملتونو او د امریکا د ځانګړو استازو په ګډون غونډه جوړیږي او مسله هم ټوله د بشري حقونو د او د نجونو د تعلیم د کار حق پر مسلې باندې خبرې کیږي. څه فکر کوئ ولې دغسې ناستو ته د اسلامي امارات استازي نه وربلل کیږي او آیا فکر کوئ چې د دغه ناستو پایلې به د افغانستان لپاره ګټورې وي او که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام را تاسو ته اوریدون کتوای زه فکر کوم چې دا چې ناشتی چې په کې د افغانستان د طرف په څوک نمایندګي ونه کی څو چې د افغانستان سابقه او آینده او حالي حالات ته تشریح نشي هغه ناشتی زه فکر کوم چې هغه د افغانستان په ضرر دی او د افغانستان په ګټه نه دی. نو په دغه ناشتو داسې ناشتو کې چې دوی خلک نه غواړي زما فکر باندې په هغه کې مطلب دا وي چې د دوی مطلب او مقصد داسې وي چې دغه شناشتې نور هم د افغانستان باندې هغه د ازادي او د استقلال تری راکن تنګه کې او افغانستان د یو په یوه نامه او په بل نامه باندې د بدنامۍ سره مخ کې او د افغانستان بدنامۍ کې موږ څه شي ولیدلی چې اوسنی حالات که وګورو د افغانستان یو داخلي حالات دی یو خارجي حالات دی. داخلی حالات ورځ په ورځ باندې د افغانستان سمې خواته دي ځکه چې هغه د افغانانو په لاس کې دي او افغانان چې دي هغه خپل د دې ملک لپاره خدمت کوي یعنې خصوصا د حکومت د افغانستان چې اوسنی حکومت دی هغه نو خپل داخلي چارې هغه د ورځ په ورځ باندې سمېږي او ما لیکن خارجي چارې چې دي هغه چې د نورو په لاس کې دي او هم بیا داسې مجلسونه دي هغه د افغانستان هغه صاحب په بښنې سره تاسو د خارجي چارو وویل چې د نورو په لاسونو کې دي د افغانستان خارجي چار د چا په لاسونو کې دي؟ نو افغانستان سره عدم تعامل افغانستان په رسمیت باندې نه پېژندل دا دا معلومېږي چې دا چارې د بل چا په لاس کې دي ځکه نه ټول مملکتونه داسې دي چې هغه د افغانستان سره ناجوړه مملکتونه دي بلکې داسې ملکتونه به خامخا وي چې هغه به د افغانستان سره جوړ وي خو د بل چا د استعمار په وجه باندې چې د بل چا مستعمره وي یا د بل چا د خوپو د طرز په وجه باندې دوی نشي کولی چې افغانستان په رسمیت باندې وپېژني. نو زه فکر کوم چې تر اوسه پورې افغانستان د غربیانو په لاس کې دي هغه غربیان چې دلته د اشغال دپاره افغانستان ته راغلي وه هغه نه غواړي چې افغانستان په رسمیت باندې وپېژندل شي هغه په دوه درې طریقې باندې یعنی دوه درې رقمه حربي مستعملوي یو دا حربه مستعملوي چې دلته د دوی تیاری ګرځي دوامه دا حربه تیاری ګرځي او افغانستان داسې بې ثباته کړي دي د ایران خلکو ته چې دلته څوک قرارداد وکړي هغه قرارداد ته زړه نه ښه کوي وغواړي چې قرارداد وکړي قرارداد ته زړه نه ښه کوي چې تجارت وکړي تجارت ته زړه نه ښه کوي یا مثلا د تعلیم حربه ده یا مثلا د ماجورینو حربه ده یا مثلا تپارت که د عدم تعامل حربه ده یا د عدم رسمیت حربه ده دا حربې هم ټوله دغه دپاره دي چې یو ملک په یوه حربه باندې د ځان سره ملګري کړي بل ملک په بله حربه باندې د ځان سره ملګري کړي یا یو ملک په یوه حربه باندې د افغانستان څخه
روګردان کې بل مرګ په بل حرب باندې افغانستان سره روګردان کې دا حربې د تعاملین او خارجي سلسله چې دا هغه د خاص خلکو په لاس کې ده او خارجي سیاست نو دا هغه زما فکر باندې د افغانستان د خلکو په واک کې اختیار کې نه اغه صاحب تاسو د تعلیم مسله ویلی چې د نړیواله دی هربې په توګه کاروي ولی دغه مسله افغانان هم تل وای چې باید اسلامي مراد د جنو پر مخ د تعلیم دروازې پرانیزي کغه پانتون کغه مکتب دی فکر نه کوي چې دا یو داخلي مسله هم د تروس پر نه دال سوی او یوازې بهرنۍ جنبه نه لري نو دلته دوا ارخ لري یو ارخ خارجي دی یو ارخ داخلي دی داخلي ارخ د خپل ار وخت دا په صاحبو کې چې تعلیم ته په افغانستان کې ضرورت شته او افغانان باید خپل په منځ کې د تعلیم موضوع حل کړي او په خپله طریقه باندې په خپل چوکاټ کې یعنې اسلامي چوکاټ ورته وده کړي چې هغه اسلامي نظام ته تاوان ونه رسوي ګټه ورسوي او دا د ملک ته ګټه ورسي د ملک د دلته دوه شیان دي خارجات دوه مراتب لري یو هغه چې خارجات ده نور خارجات د افغانانو سره لري کې بل داسې فاصله په مابین کې د ملت او د ولس د حکومت راولي نو دلته به دا پیدا سه چې هغه د حکومت او د ولس فاصله هم د منځ ځي چې خپله بل راولاسو د تعلیم دپاره یو چوکاټ جوړ نو تعلیم په خپله په افغاني لحاظ باندې چې د افغانانو خپله وظیفه سي او افغانان یې ګټه خپل خوري دا ګټه ده د افغانان لپاره اما لیکن خارجیان چې بیا مستعملوي هغه په دې نسبت نه مستعملوي چې دوی زموږ د تعلیم دغه ممړه دي چې په افغانستان کې تعلیم نشته او به هیڅ تعلیم وشي بلکې دوی د دې لپاره دي چې دا یو حربه ده په لاس ورغلې ده چې یو څوک د افغانستان سبوزي د تعلیم په نامه باندې هم وتلی شي وایي تعلیم د باندې کوم والته چاره کم تعلیم وکړي هغه تعلیم به کوي خو دغه موږ ته غم دا دی چې اوس موږ په دې باندې خوشحاله یو چې زموږ زنانه هغه د باندې تعلیم او مخدود تعلیم وکړي او په هغه باندې هر څه چې موږ نه غواړو هغه راسي اما لیکن دننه چې تعلیم وکړي او هغه شان او د ټولو څه شانو څخه محفوظ وي نو زما فکر باندې خارجیان یې د دې لپاره مستعملوي چې دلته فاصله راولي او افغانان د باندې وباسي د حکومت رنګ وربد کړي نو د باندې خلک د حکومت څخه لري کې نو دا غو غرض دا دي نو تعلیم یو تعلیم دی خو مطلب خارجیان مستعملوي خپل غرض فکر لري او قانون کې مستعمل کی و هغه د پاکستان په ګټو په فائدہ باندې ډیر مننه کوم تاسو صبر تر اگر زغه صاحب امیرزاده صاحب سید اکبر هغه ویلي چې تعلیم نړیوال لپاره دی او عربي په توګه دی چې پر افغانستان فشار راوړي په اسلامي مراد فشار راوړي او تعلیم نه دوه کټګورۍ تقسیم کړل چې یو داخلي موضوع ده یو د بهرانيانو د شبنګ افغانان هم دغه وړو تاسو نظر څه دی ولی بهرانيان تل باید د تعلیم مسله دی هر په پټوګه وکاروي ګوري یو مهم مسله ده چې کله یو چیرته بهانه پیدا کیږي هغه بیا په نړیوال سټیج کې هم یو خوږ ګوته ده چې باید ایموک نه اخلي او هغه ته فشار ورکړي په څنګه کې د دنیا عام اسلامي نړۍ او غیر اسلامي نړۍ ډیر کودونه دي چې هغوی ورننه تیریدی نه شي سمه ده اوس به یو مثال درکوم چې پرون په امنیت شورا کې په ناسته کې د امریکا استازی د فلسطین د عجل اوربان مخنیوی وکړ یعنی ویټو کړ ګرچې هلته یو جنوسایډ روان دی یو حقوق بشري مسایل تر پښو لاندې کیږي اما بیا دې خواته موږ ته حقوق بشر او نور مسایل بهانه کیږي سه دا کار کیږي اما هدف دا دی چې موږ خو یو کمزور هیواد یو موږ ډیر نور شیان ته باید فکر وکړو موږ باید دغه بهانې ختم کړو ولې بهانې پرېږدو وایي داخلي مسله ده خو داخلي مسله کې راځي چې سره کینو چا سره کینې ملت سره کینې ملک خو دغه شی درنه غواړي او خپل شرعي حق درنه غواړي په چوکاټ کې مثلا نجونې ته ویل سرور باید حجاب وکړي یو ځل یو شل ټول در سره ومنل بیا ولسې ماسک واچي بیا ولسې په هغه ټول شیان در سره ومنل خو ته هم د دوی هغه اساسي حقوق ومنه بیا به مخته ځو هدف مې دا ده چې ته د یو مسؤول نظام په صفت خپل مسؤلیتونه باید ادا کړې
اوس چې دا بیا په نړیوال سطح باندې یو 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 د فشار یو آله ګرځېدلی، خو طبعا چې زه وایم تم وایې دلته خو نړیوال بنسټونه خو یو څه داد فعال دي په مختلف حقوق بشري مسایلو کې، نو داسې موږ د افغانانو د خویندو د افغانانو اساسي حقونو باندې تمرکز لري خو د دوی کار دی. داسې ما سره بدره کوي زه ورنه مننه کوم، اما هدف دا دی چې زه فقط د عمل غوښتونکی یم د خپل د حکومت هغه دا دی چې د تا نه یې غواړم، ځکه مسؤلیت تا په لاس کې دی، غږ باید موږ واورې، موږ باید یو نتیجې ته سره ورسیږو. سې اول مسله دا ده چې دا د ښځو بهانه باید ختم کړو. دا بهانه تاسې یو نر پښتون غوندې وغږېږه سې کېږي که نه کېږي، خلاص مسله ختم دی. که یې نو څه وخت که یې نه کوي ووایاست وروره دا غیر شرعي مسله ده او موږ یې نه غواړو. فکر نه کوئ که چیرې اسلامي امارت د کولو او نه کولو د دغه مسلې د حل لپاره خبره وکړي ستونزه به حل سي؟ ګوره ډېرو ستونزې حلېږي کله سې یو موږ باید مثلا په طور د مثال یو چیرته یو چا سره زه ډیالوګ لرم، تفاهم ورسره لرم، یا په یو شکل د اشکال خبرې کوو، مثلا مختلف مسایل د امریکا متحده ایالات او د امارت اسلامي ترمنځ په ډیالوګ کې حل شو که نه شو، اوس هم دوی خپل منځ کې سره مشرک تماسونه لري، ناستې کوي او ډېر مسایل په خبرو سره مخ ته ځي. ممکن داسې مسایل هم وي چې موږ په جریان کې نه یو، دا د حکومتونو خصوصیات به وي، اما هدف دا دی چې ته څه خبرې نه کوې، ته چې مثلا غواړې چې دغه دا مشکل حل نه کوې، تا نه دا مشکل نه دی، هدف مې دا دی چې نړیوال ټولنه یو شی درنه غواړي. که دغه شی مشروعیت لري په ټولنه کې هم چنان بیا نړیوال ټولنه در باندې زور در باندې رسیږي، یعنی چې هم ملت یو خواته وي، داسې څه شي نسې ویله، یا ممکن ځان ته داسې یو هغه وکړي ځان چوپ ونیسي، اما دا په دې معنا نه داسې ټول شی چې ته غواړې هغه بیا درسره مني، نه. کاهیان داسې یو مسله شي هم نړیوال ټولنه یو شی غواړي، هم په یو شکل د اشکال هغه د افغانانو غوښتنه هم دی، خو دا یو لوی دردسر جوړېږي راتلونکي کې. دا لپاره څه کول پکار دی؟ باید خپل حکومت موږ خو تاسو خپل اصلي مسؤلین د حکومت رهبري د نظام پرېکړه وکړي موږ خپل افغانانو سره خبرې کوو، مشکل اول خپل منځ کې سره کوم لرو که لرو کوم شی دی، یو دوه درې څلور پنځه مسله دا باید ساس ورباندې فکر وکړو. وبخی عرفان صاحب، بل مسله دا ده چې موږ باید نړیوال ټولنه سره باید دا فهرست کړو. کله چې دا فهرست آماده شو چې ښه نړیوال ټولنه په ظاهرا دغه شی موږ نه غواړي، باطنا دغه شی غواړي، زه خو در باندې حق لرم اسلامي امارت، ظاهر خو دا شیان درنه غواړي، سه غم زه درنه غواړم، په باطن کې څه شی درنه غواړي، چې باطن کې هغه شرع سره اسلام سره افغانیت سره هیواد د ټکر ضد د منافع ضد وي، خو ماته ووایه که نه څنګه وایي. خلک راټول کړه سه وروره، زه ته د مسؤول د نظام په صفت باندې یو مسؤول نظام په صفت خلک راټول کړه، ورته وایه وورونو دنیا موږ نه دغه شی غواړي او موږ دغه شی ورته نشو ورکوي، ځکه چې دغه په دغه دلیل په دغه دلیل دا د افغانانو د منافع پر ضد اقدام دی، خو موږ ټول در سره درېږو، نو ولې دا کار نه کوي؟ خیر مننه کوم، بیرته راګرځم تاسو لنډه دمه لرو. د خبرونه دوام ته راغلاست اشفته صاحب، آیا سیاست خارجی کشور ما در گروه کشورهای دیگه است؟ چون سید اکبر آقا پیشتر گفتن که سیاست خارجی همواره در گروه کشورها بوده و حتی یادآوری کردن که تیرهای کشورهای دیگه مانند امریکا در فضای افغانستان میگردن گشت میزنن. ببینیم هر کشوری برای این که روابطش با دیگرها تنظیم بکنه نیازمند داشتن قانون است. این که تیارات امریکا، ناتو، فضای خارجی افغانستان اختیار داره، این از نو پیمان استراتژیکی که به وقت آقای حنیف اکمر امضا کرد
بعد در اینی پیمان یا قرارداد ننگین دوحه تاکید شده، ای از اونجا ناشی میشه. ای از ضعف خود گروه طالبان است. اینجا کدام قانون جهانی وجود نداره. اینها ضعیف آمدن همچو چیزی را پذیرفتن. امروز که آمدن حاکم سیاسی شدن باز قانون ندارن. ببینیم در مسائل کلی قرآن کریم صراحت داره به شمول بحث تعلیم دختران مشکلی هم نداره. شریعت میتونه که برای تعلیم دختران مشکل خلق بکنه و یا موافقت بکنه. بحث مباح و فرض و اینا از اینجا ناشی میشه. اما در آیین نامه گروه طالبان به صورت قطع، چون اینا بسیار عقب رو هستن، اینها تعلیم دختران رو نمیپذیرن. این مشکل از ایناست. مشکل فکری گروه طالبان است. دین و شریعت هایی بهانه قرار ندن. جامعه و مردم از اینها صراحت میخواهند. امروزه در قرن 21 امکان تعلیم و تحصیل دختران اگر کسی مانع میشه، واقعا این یک جرم است، یک جنایت است. این یک دیدگاه رادیکال است، مثل تمام رادیکال ها و تروریست هایی که در منطقه و جهان عمل میکنند. طالب ها باید خود از این حالت نجات بدن. امروز حاکم سیاسی هستند، جامعه از اینها توقع دارن، اینها پیشگام اجراءات دولتی هستند. این مسائل مربوط خودشان است. هیچ خارجی اینها را به این مسائل وادار نساخته و اینا خودشان هستند که متاسفانه این کار را میکنن. لحاظا میگه خودقدر نه درد است نه درمان. کدام خارجی برای اینا گفته که شما با مردم خود کنار نیایید؟ کی گفته که شما قانون نداشته باشید؟ کی گفته که شما مثلا حداقل قوای سلاسی خود جدا نکنید؟ شما من حیث طالبات چرا یک قضای مستقل قانونمند داشته باشید؟ مطابق با شریعت، مطابق با قرآن چرا ندارید؟ ببینیم اینها همون مواردی هست که خودشان ایجاد کردن و تضاد درونی خودشان. حالا اگر ما بگوییم که شما با تکرار صحبت های آقای عباس استانگزی شنیدین که به چی صراحت بحث تحریم و تعلیم دخترها و کار زنها را رد میکنن، مثل از او چندین چهره دیگه از وزرای برحال همین کار میکنن. حالا اگر ما بگوییم ناشی از تضاد درونی شان هم است، ایره چی میگن؟ ایره به خارجی بحبل میکنن؟ نه، توپ فوتبال در میدان طالبان است. طالبان باید اجراءات بکنن، با مردم خود کنار بیان، خواسته های برحق جامعه خود عام از مرد و زن قبول بکنن. به این شدت که تبعیض نژادی با تبعیض جنسیتی ایجاد کردن، این بسیار شرم‌آور است. ایرانه اسلام برشان اجازه میتن، قرآن کریم صراحت داره که اجازه را نمیتن، شریعت در همه انواع خود اجازه را برشان نمیتن. فقط دیدگاه عقب مانده رادیکال خودشان هستن که با استفاده از مکتب دیوبند و دارالعلوم حقانیه میتونه سرزی تاپی اوکی بزنه، اینو تایید بکنه. در غیر او اینها به جامعه خود میشناختن یا بشناسن و مراجعه بکنن به آرای مردم خود، راه حل در دست خودشان است. هیچ خارجی اینها را وادار نساخته. اینها هستن که زمینه را به دست خارجی میتن. اینها هستن که خارجی را وادار میسازه که در قطر مجلس بگیره، اینها را دعوت نکنه. خارجی را وادار میسازه که همراه مقاومتی که 10 بار امتحان خود بد خود داده، امتحان منفی داده، جنگ طلبی کرده، جنگ نیابتی پیش برده، نمیفهم گروه آزادی، نمیفهم جمهوری خواهان و چی کسای دیگه که همشان امتحان خود دادن، اونها را زمینه میده که حتی بر اونا جلسات بگیرن، اونها را با از یعنی مورای سوخته را زنده بکنن و یک بار دیگه جنگ نیابتی را در افغانستان زمین اساس شوند. خود طالب عاملش است. متاسفانه طالب باید عمل بکنه، باید حرکت بکنه. خواهشات مردم خود، خواهشات برحق مردم، خواهشات قرآنی، خواهشات شرعی مردم قبول بکنه و از این گردو پاید یک موزه کده و نمیخواه گپ گوش کنه، باید این موزه تغییر کنه. ممنون، به شما برمیگردیم. آقا صاحب، آشفته صاحب خپل خبرو کی ویلی چې نننی ستونزې ټول د اسلامي امارت سیاستونو لامل دي، تاسو څه ویل غواړئ؟ زه خپل دې چې د افغانانو د تعلیم موضوع ته جلاوالی نه ورکی، ښه خبره به دا وي چې د تعلیم موضوع یو لري تعریف سي، یعنی تعریف تشریح سي او تعریف یې وسي. اوس دلته که وګورو، تعلیم په قرآني لحاظ باندې، په شرعي لحاظ باندې دا نه دي چې هلته به نو نر دوی ته تعلیم ورکوي. په شرعي لحاظ باندې دا نه دي چې مخلوط تعلیم به کېږي. تشریعي لحاظ باندې دا نه دي چې په سطر کې به نه ځي، بیا سطري باندې به ځي. خو دلته زما فکر باندې دلته دوې خبرې دي. یوه خبره دا ده چې تعلیم یې ولې نه کوي. زه وایم اول خو دا دي چې دا تعلیم د پاره یو چوکاټ جوړ شي، افغانان ټول په دې باندې پوه شي، یا دنیاوال په دې باندې پوه شي چې موږ دلته اسلامي نظام راولو. اسلامي نظام کې تعلیم په داسې طریقه باندې چې هغه د دنیا سره برابر وو، هغه تعلیم په افغانستان په اسلامي نظام کې ناروا دي، سل په سل کې ناروا دي.
دوهم تعلیم هغه روانی چې هغه په اسلامي چوکاټ کې او اسلامي چوکاټ ته جوړ شي، په سطر کې تګ، په سطر کې راتګ، د ټو زدې جلا ټو زدې معلمانې، دا رقم تعلیم په افغانستان کې بیا د ښځو په عمرو کې یو دا خبره ده. زه خپله په دې باب باندې داسې یو تشریح کوم چې دغه تعلیم چې دی دا باید چې دا د دې دپاره چوکاټ جوړ شي، طالبان دوه کاره وکړي، یا د دې دپاره چوکاټ آغا صاحب په بخنه سره آغا صاحب زه ډیره بخنه غواړم، تاسو خبره مې ونیوله. ستونزه دغه ده، پښتنه هم همدلته ده چې ولې اسلامي امارت د دو کالونو په تیریدو سره او دا دریم کال کې د دوی د حاکمیت کېږي تر اوسه دغه چوکاټ نه دی بشپړ کړی، او خلک هم همدغه غواړي چې باید وویل سي. دلته ښاغلی امیرزاده صاحب وویل چې باید وویل سي چې کله دغه مسله حل کېږي. ستونزه په همدغه ځای کې ده. وز یا باید یا د اسلامي امارات راولار سي د دې تعلیم دپاره چوکاټ جوړ کړي، په دغه چوکاټ دننه کې تعلیم شروع کړي، اعلان وکړي، تعلیم شروع کړي. زه فکر نه کوم چې د نوال بدبخته دونې فاصله ونیسي چې هغه به وایي وایي دا تعلیم په دا رقم باندې موږ نه دي خوښ. په مطلب به هر تقدیر دنیاوال دي فاصله ونیسي، دنیاوال موږ څه کوو، خو افغانان به مورته نه وجه د باندې، افغانان به دلته زموږ سره په افغانستان کې کښېني، او افغانان به مونږ سره فاصله نه نیسي. یوه خبره ده، یا دې ته اسلامي امارات راولاړ شي، د تعلیم جواب دې مطلق ووایي، په شرعي لحاظ باندې دې مطلق حرام کړي چې په دغه دلایلو په دغه دلایلو باندې حرام دي، او موږ یې نه کوو. دا تعلیم جواب ووایي چې د دې که ملت خوا بدوي که ملت خوا نه بدوي، دا دواړو لارو کې یوه لار اسلامي امارات ته نور پاته ده. لبن خبر مر دا خبره کوله او چنن یکی سبا کی یو زخ پر داوا م چې اسلامي امارات چې ادا شو کی ما نظر زادي یو یو مخ دي خلق ته جواب په دغه دغه چې من پټه کی ورته تقریر چې اسلامي امارات په افغانستان کې په یو رقم در رقمو سره د ټول تعلیم نه دی پښ ما د تعلیم ونه دا یو نو زما خپل دا نه زادي خدای ته دې دې شان دي چې هغه به هم پات دي اسلامي امارات د شان په ابهام کې نه پیږي. دا د ابهام صورت چې دی دا د مخالفینو لپاره یو یو حربه ګرځي، د مخالفینو د لاسه دا حربه وکاږي، د ابهام صورت چې راوباسي د باندې دې ټول هغه یقیني کې چې دغه څه دي، یعنې منفي کې یعنې مثبت کې. مثلا د اوسلو شرط اشاره کوم، دغه شان ضرور دي چې اسلامي امارات یې معلوم کړي، قانون موضوع ده، د قانون اساسي موضوع ده، هغه دې په ابهام کې نه پرېږدي، هغه دې راوباسي چې نور خلک په دې باندې پوه شي چې قانون اساسي هغه دې جوړ شو، هغه دې اعلان شو. یوه خبره دا ده، اوس دا د قانون اساسي موضوع هم مخالف لوري ته یو حربه ده، د هغو د لاسه وایي چې دا حربه وایستل شي. دا موضوع هم دغسې مبهمه پاته ده. بعضې نورې موضوعګانې دي، دغه ته اشاره په چې ضرورت نشته چې سړی وصیت کړي، خو هغه ټولې موضوعګانې باید چې په ابهام کې پاته نه شي، چې هغه د نورو خلکو دپاره د حربیې په شکل مستعمل شي، په ځای د دې چې افغانستان ته ګټه ورسېږي، دا به هم د افغانستان ته تاوان رسېږي. مننه کوم. لنډه دمه لرو. بیا هم خراغ لاست امیرزاده صاحب، کراسوس دې مسلې باندې خبرې وکړو چې دا ډول غونډې چې په دوحه کې ترسره کیږي، او هلته د امریکا ځانګړي استازی د ښځو په چارو کې ګډون کوي، او د تیرو حکومت د پوهنې وزیر ګډون کوي، څه فکر کوي پایلې به ولري او که نه؟ په داسې حال کې چې د اسلامي امارات استازی نه دي بلل شوي، آیا اسلامي امارات به د داسې غونډو پایلې له ځان سره ومني، مثبت غبرګون به ورته وښيي او که نه منفي غبرګون به وي؟ فانسب کیمانی کینمانی خدا د افغان مرمنو یو د ملاتړ یو خ بیلګه کیدای شي نړیواله سطح باندې. افغان جن د نه ګټه پورته کین په شکل د شکل د دوی حقانیت ثابت دی، سه دنیا مور سره ولاړ دی. خو ستونزه ده امیرزاده صاحب، ستونزه ده چې اسلامي امارت وایي چې نړیوال باید د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله وکړي، که هغه د تعلیم مسله ده، د نجونو که د کار مسله ده، داسې ویل کېږي. فکر نه کوي چې د اسلامي امارت لپاره به د دې غونډې پایلې د منلو وړ نه وي؟ دا دوه هیوادونه سه اندونیزیا او قطر دی، سه دا غونډه د نهم او لسم په ډسمبر کې مدیریت کوي، دا خو اسلامي هیوادونه دي. دا قطر د امریکایانو د طالبانو اوسنی اسلامي امارت ترمنځ د ډیالوګ فضا رامنځته کړ، هغه خو دوی مسلمانانو نو که اوس نسته.
هدف داده سی وسم دوی تماشوری ورکی هدف می داده چی موک باید دغه داخلی کرن باید پیو شکل داشکال اصلاکو که نغ کو فقط کینو او امارات خلق توی سی دا قطعا شرعی جواز نلری و دغه دلائل دو دوی پا آن دا بعد خل مونگ دا مونگ سی ایموک فامیلونم دا افغانان طول انجونه چې دوی غواړي سي دوی لورګان زده کړه وکړي لکه سي ټول کورنۍ يم دسخي هدا قل دوی هغه سرنوشت غو معلوم شي د سي ناحق وعدي خو باید نور ختم شي باید او زه باور په دې لرم سي امارات کده کار وکي د امارات په خیر نه ده څکه سي امارات وای سي مونږ د ولس نه پورته سوی یو څوک سي وای د ولس نه مونږ پورته سوی خو د ولس غوښتنه و مننه نو ولی نه منی بل مسله ګوري خه ډیر مهم مسله دا ده سیم دا ډیر زه د دې مسلې سره موافق نه یم دا د کورنۍ مسله ده او دا بهرنۍ مسله ده او دا د افغانانو ترمنځ د افغانانو غوښتنه سه خپل خیر ورسره نه منی کله ست مثلا د دوو ورونو ترمنځ یو جنجال کیږي اول خود کور مشر ته یا د قوم مشر ته ځي سه ورور دی موږ ترمنځ یو جنجال دی دی ما حق نه ورکي یا دای ما حق تر پخو لاندې کړی دغه مسله راته حل کړه هلته د کور د مشر همغه د خان په مشرۍ باندې دا مسله نه حلیږي بیا د کلی هغه مشر ته ورځو په هغه باندې مسله نه حلیږي بیا نو ځو ولایت ته حاکم ته ورځو دا د پښتنو یا د افغانانو یو دود هم کولی شو په دې کې یو مثال ورکړو کله سي دا نه کېږي نو خو ځو بیا حاکمیت مرکزي ته نور مشان ته عریضه کوو ته سب اوس تا ته راځم چې وروره دغسې یو مسله خو دی موږ حق دی دا نه دی سه دا زه وایم د امارت اسلامي ټول صف اکثریت قاطع دا وایي سي باید د نجونو پر مخ باید مکاتب پرانستل شي د دوی مشان وایي هر ورځ وایي په رسمي او غیر رسمي مجالس کې وایي تحلیلونه مشرتابه مقام ته وړاندې کوي سه دا د افغانانو په خیر دی دنیا دغه شی دنیا یو خواته افغانان دغه شی درنه غواړي که نو عریضه خو درته وړاندې کوو نه کېږي نو اوس د نظر په همغه دود هم زه حق لرم سي ورو او خپل عرض نړیوال ټولنې ته ورسوم چې دلته موږ حکومت سره خبرې وکړي دا د یو جنجال دی په هر په اسلامي مسله کې هم دا کېږي د دوو ورونو ترمنځ یو مشکل راځي خو څوک دا مسله حلوي اوس ما تا ترمنځ مشکل دی ته وایې سې زه حق په جانب یم زه وایې ما ته حق په جانب نه یې ته ماته ګپ راکوې زه وایم سې ما خبره ومنه زه خو درنه چوکي نه غواړم زه خو درنه زه غواړم سې دا ثبات باید نظاممند شي باید ګرنتي شي باید یو چیرته نور مونږ د نظامونو د انقطاع مخ خواته لاړ نه سو که یې غواړو سې افغانستان یو ثبات خواته لاړ سي دې مسئلې ته باید توجه وکړو که نه ګورې نیمې پېړۍ کې تقریبا 50 کال تاسو د اعلی حضرت محمد ظاهر شاه شروع کی کنه داود خان ورپسې ترکه ورپسې حفیظ الله امین ورپسې کارمل ډاکټر نجیب مجاهدی برهاندین ربانی ملا محمد عمر مجاهد کرزی صاحب او ډاکټر غنی ورپسې شیخ صاحب بتله آیا تاسو فکر کول سي مثلا دا حالت په همدې شکل راځي آیا څوک فکر کول سي مثلا داود خان په هغه حالت لمنځه ځي نظام لمنځه ځي ای څوک فکر کوي چې مثلا حفیظ الله امین ترکه سره په جنجال په غو شکل کیږي کور مونږ د سې وسیمه کې ژوند کوو چې د اکسیډنت اریا په شکل باندې دلته مونږ همیشه ډیر مسائل په سترګ باندې وینو ولې مونږ نه غواړو د تاریخ نه باید نه غواړو سې زده کو ما وړاندیز دا دی قدرمنو فرانسیب سې څو شیان اول دا سې باید حکومت د نیم قرن آخر د 50 کال دغه ټول مسائل وسیړي ور باندې تحقیق وکړي فکر وکړي چې خاص څه کول پکار دی نور موضوعات په دې 50 کال په نیم پیړۍ کې رامنځته شو دا ټول هغه منفي مسائل یو خواته کې مثبت شان ورنه وباسي بیا په مغه شکل مخ ته باید لاړ شو دا د کغول افغانستان وساتو کنو بتوار مخ ته ځو چې نن ولاد پرون د جمهوریت نوبتو یو شل کال او اهل یو
لاس شل کاله 50 کاله بعد امارات نوبت بیا بل سوګر بیا که زه هیڅ خبر نه کوم قدرمن مشانو کې غواړو سه نور موږ مخته لرسو او هر نو اصلاحات او ریفورم په اداره کې وینو په سیاست کې وینو د ټولو حق په کې خوندې شي نو باید خبري وکړو خبري تاسو کولی شئ او دا تاسو وظیفه ده ډیر مننه کوم آشفته سب برای اند نشست فردا و پس فردای دوحه چی خواهد بود به نظرتان و آیا قبل قبول حکومت فعلی افغانستان خواهد بود؟ طبعا اونا تاکید میکنن در اون مجلس باز هم برای یک سلسله از خواسته های بسیار موجه و قانونمند بحثی که حاکمیت سیاسی باید گسترده شود و اون معنایش نیست که حتما آزمون شده ها و دزدای دیروز و مورای سخته را باز برن. این انتباه و این تعریف از حاکمیت گروه طالبانی اشتباه است. اونا امتحان بسیار بد دادن. اونا نباید دیگه باز با خود رفت دارن. اما با مردم باید مراجعه شود. بعد ای که تاکید میشه یقینا این مورد تبعیض بیش از حد جنسیتی در افغانستان باید از بین برده شود. حق تعلیم به دخترها داده شود. حق کار به زنها داده شود. این مورد قرآن مخالف نیست. شرع مخالف نیست. گروه طالبان باید نظر خود تغییر بده. فلاسفه و دانشمنده جهان خوب تشریح کردند. قرن 21 زمان حاضر بر حاکمیت سیاسی فرصت اجراعات است. اینها نیاین بهانه نگیرن دخترها در افغانستان قبلا یک یونیفرم سیاه با چادر سفید معلم ها همه زنها بودن همه دخترها درس میخوادن با بچه های یا نبودن طالب ها باید بیان شهامت کنه بگوید که ما مخالف علوم عصری هستیم ما تنها میخواییم که امی چیزهایی را که من در آوردی خودشان میخوان اینا میره تعلیم بکنیم و برزی یک چارچوب نو جور میکنیم دروغ گفتن و دماگوژی گفت پری به عوام اینا به درد نمیخوره ممنون من حیث حاکم تلفیت دارن پاسخگو باشن تشکر و این فردا تکرار میشه حتما از اینا تقاضا میشه که شما باید با مردم خود اول کنار بین بعضی خارجی ها رو بگذاریم سر جایش یک حاکم سیاسی مکلف است با مردم خود و حتما موافقت بکنه و امی موارد است که حتما فردا به تکرار باز گفته خود و یقینا طالبان را تایید نمیکنند تشکر میکنم آقا صاحب ورسته خبر مغوالم ولرم در دول ناس څنګه کول اسلامي امارات ښه ګټه واخلي او کول سي پراتونکي کې نړیواله ټولنه د تقانې کړی چې په داسې لوی ناسو کې چې د افغانستان موضوعات یا دیږي د دوی استاذ هم پکې ګډون وکړي نو چې اسلامي امارات نوی زما په فکر باندې په دغه ناسي کې خو دوی ګټه په داخل کې اخیستلی شي د باندې د ناسو څخه دوی ګټه نه شي اخیستلی ځکه چې دا ناس چې لکه ما چې د مخه وویله دا ناس چې اول د داسې رقم ترتیب شوي دي چې هغه د اسلامي امارات په مخالفت باندې نور هم یعنې د مخالفت هم په دنیا کې نور د اسلامي امارات زیات کړي یعنې اوس په داسې ځایو کې په داسې ناسو کې که اسلامي امارات وسي اسلامی امارت پر ګټه هلته پورته کی په دغه نسبت باندې پورته کی چې هلته به دوی تشریح ورکړي چې افغانستان سابقه داسې و بې امنیتي و اوس داسې امنیت راغلی دی په اوسنی آینده به دغه پروګرامونه په افغانستان کې لرو که سړی وګوري اوس دا یوازې د تعلیم موضوع که سړی یوازې دا تعلیم موضوع صرف په نظر کې په افغانستان کې اسلامي امارت هغه ښېګڼې خلک اوس نه راخلي د دنیا کې د مخالفت عادت و رواج داشتی دی چه خلقی بیا شگر ذکر کوی آقا بدی ذکر کوی زکر چه بس خلق چی دی کسر پذر که دیر خلق دستا چه زایر مخالف نوی و پذر که مخالف وی خود ما فکر با نخش خبر بدایو چه دی اسلامی امارات تا شگر هم رواق دستی یعنی داشت مسکنت پا حالت که اسلامی امارات تا دی کارون شروع کری دی پروژه شروع کری دی غچ پروژه شروع کری دی داشت حالات تا سیو گوری چه خواب اسلامی امارات و چې خلکو دا ویلی چې دا د پاکستان سره ټچ یو څوک دي هغه هغه دي معلوم شولی چې دوی تر هر چا د خپل وطن وطندوستي مختاره کړې ده او که داسې وګوري مثلا د امنیت په باب کې راواخلې داسې دي نه نور شیان راواخلي هغه اسلامي امارات تر ډېره حده پورې کړي دي خو زه خپله بوس بیا هم په دې باندې یمه چې اسلامي امارات باید چې کوشش وکړي چې که دنیاوال ځان ته راجلبوي او که خپل د مخالفین د ځان سره جوړوي هغه داسې طریقه کېدلی شي چې په ملک کې داخلي سیاست چې دی هغه خالیګاوې چې په داخلي سیاست کې وي هغه ډکې کې از زموږ تشدابر ورور ډېره ښه خبره وکړه زه خپل هم دا خبره کوم چې د ملت د یوه طرف اسلامي امارت وایي چې ما زه ملت په مټو باندې راغلی یم
او ملت ملاتړ لرم ملت ملاتړ په دې شانو کې کیږي چې د ملت ارڅه تمر غوړو نسو یو خبره ده د ملت ملاتړ په دې باندې کیږي چې داسې مشکلات لکه اوس چې راغلي دي په دې مشکلات کې مر د ملت ټول اقوام راو غوړو مشکلات ته دې مخ ته پیش کو ملت اتمن یو لار باسي د رسمیت لپاره هم لار باسي د تعامل لپاره هم لار باسي او نور لار هم باسي او ملت هم رانږدې کیږي او د حکومت باندې په واسطه کیږي نو زه فکر کوم چې دلته کوشش دا پکار دی چې اسلامي امارت په داخل خارج کې اسلامي امارت چې دا غونډې کیږي دا غونډو هېڅ ګټه دوی نشي جوړ پورته کولی ګټه اصلي په وطن کې ده چې په وطن کې د ولس یووالی او د ولس خوشحاله کېدل او د ولس خبرې ته غوږ نیول یو غټه شورا جوړول چې هم د قرآني آیات دی هغه آیات به هم مستاق شي ځکه چې شورا چې ده په اوسني حالاتو کې د اسلامي نظام دپاره اکمال دی ځکه چې دا په قرآن باندې ثابته ده ټول ملل پکښې راولي یعنې ټول قومونه ټول منځ کې پکښې راولي دا شورا چې ده یې د دغه دپاره چې د خلکو زړونه راجلب شي د دې په مثل باندې نور په عمل کې کارونه وشي نو زه فکر کوم چې بیا به په هغه هغه د باندېنۍ هغه دغه مجلسونه چې هغه د باندې کیږي چې په اسلامي امارت نور غواړي هغه به بیا غیر مننه کوم هغه صاحب اشفته صاحب همدرس امیرزاده صاحب چې خبرونه کوم را سره ګډون وکړ همدرس موږ د نن ورځې سره خبرونه هم دلته پای ته رسېږي تر بیا پلو یو بخون کې خدای سپارم د الله په امان.